بره. او ان شاء الله د وژن بل لاړې خلکو ته هدایت نصیب ان شاء الله د چیزونو د زمنګ د عام خلک چې تبلیغ کی زنه غی بانی خلکو باندې دومره اثر نوي چې دا چې خلک لاړ شي نو خلکو باندې ډېر اثر او ډېر خلک د دې د وژن توبو واسي خصوصا د دوی د پن خلک چې دین هغه ډېر زیات دیتا مایل کیږي او توبو واسي ان شاء الله کده وته بل د طبقار سان چې کېدی شي د خپل پن والا خلک دی نه پریري دبانې و بیم محنت کوي خپل کوشش وکړي کدی ته په کې لاړو نه دی و هغه سیم مال راکې هغه سیم سیم کې سیم مال روبا سن نه یم مات کړه هغه سیم مال راکې سیم دی نو خو هغه روبا سن مال راکې هغه مات ا دې ویلو ته ښه دی بس نو څه په مې ونه هغه کو تاسو شاکر شته کنه ها اکلپو کم کلپ یا هاوستا واګه ما امر سیکل کی چبن ګل راواله وای ماشاءالله اوس نو سم ځوان ساي شو ها دا دا وای چور کوم دی وټه کی وو ها او دې ماشي الله اخر تا زمیدار پړې ارسه وګې یسه ورسه نه وی جی نشنه ها خود وی دې نشنه ولا کی ته ماته چابی بس خوشحالی نے نور امبیری خود فوجی کا ٹینگ مجھے ہوتا ہے وہ ساری دم رہا تھا کہ دیوانے اپ نو نہ پھٹ کے نہ ولے بے بس منگ اخری کے ولے لو لا جو وہ سم دل ابائی صبر ابراہیم حسین بویڑی کرا ہو ہر سن پگے دل اول صبر کرے ہمارا خال دم سے کھانا سن سے کا کارو شو خوشحالی هغه یو چرته سفر کې روان یو په لارې یو ځنګل کې دی دبانې دی د مکه یو هغه د مکې دننه ساروی روغ شي دی چې کوم سړلی دغه دی او دی پریشانې شي وګرځي او راشي بیا ډډه ووي یو ونې ته چې سره کمر څلورو میاشتو اراده ټولو د ایماندارو الله م په ایمان خوشحاله کړم اچانک چې دی نو دی وشي کمر په انتظار باندې او چې دی راپاسي هغه سورلی سره خواته ولاړې څومره چې دغه سړی خوشحالي چې ماته د ژوند ذریعه مې له سره دې نه سیوا الله د بنده په توګه خوشحالي چې دې ما له راضي او زما بلکې واقعي مسلمان له الله ډېر ښایسته حسن او شکل او کله چې دا شریعت مناسب با
برابر شي کنه نو بیا بیا دی کی ځان له یو سکون دی دا اسلامي چهره نه ده دا ځان له یو داس لچک دی په دې کې او دینه بار دنیا مونږ ته پته نه لګي غیر مسلم تر دې احساس کیږي ځکه هغه ته هغه صدا نعمت شته دی نو سب مراد سعید دیکھو ڈائریکٹ ڈی پی ہو جوڑ کو ماحول کے بے ان خلیج گیا نور خلے کے بے نفری معاشرے نفری ماشاء اللہ داغا چہرہ داغا دمر دمر گرا قبول شیو بادام خود قبول کو روان سر دفتر کے ادھی کس پہ ڈیوٹی کم بنا رہا ہے دفتر کی دیکھ پائی ہوا ہے کہ سوال کیا بنی سر اس پہ دی مغلیا ماشاءاللہ اس بڑا ہوا ہے بھائی میں نے سرنگا فن کا استغفار ہوا خود یہ بھی گرازی ہے ہم جو پڑے دو کو بھی خوش ہو جائے صحیح دن کو اور
نو سلیکشن تو درو ما صحیح بس دا جی سے بہت منزل برکت ہو نو نا وی خاری تو زیرا قدر قدر دیما ودا من فور کے با زیرا برگان کی دل ال و مڑی دل ال لی غدا با انشاءاللہ نہ ہو کے ہوا وہ